سرتناسیو نور تصوری جوړو په خپل مرتناسیو سل سرشتولې د سړو سرو سر نه لري دا جنگونو د تیرو مریصاب اخلما د دې جنگونو د تیرو مریصاب اخلما ما سره کور کې یو ټوپک ته پر باب اخلما او د پرمختګ لار لازم ده چې محدود وي زما د پرمختګ لار لازم ده چې محدود وي زما زه بلا سوچنه وکم چې کتاب اخلما هغه فنکار یم چې سندرې می ژوندۍ ساتلی هغه فنکار یم چې داد په انتخاب اخلما مور ته ولاړ یم د مینې اندازه یې اخلم مور ته ولاړ یم د مینې اندازه یې اخلم لیونی شوی یم ناکونه د دریاب اخلمه هغه درمان هغه یو تصویر ته مې نن ډېر وجړل هغه ولاړ چې یو زه ستا نه ګلاب اخلمه د صاحب شاه صابر صاحب یو غزل دی وایي د ژوند صحرا ته مې د مینې باډي وراوړې د ژوند سارا ته مې د مینې باډي وراوړې ما د احساس د ګل په لپه کې لمبه راوړې زه د مین زړه د رضا نه بغیر نه پایمه ما کله کله د جانان کلي ته شپه راوړې دغه سړی د محفل رنګ ته ګوري او رویسه دغه سړی د محفل رنګ ته ګوري او رویسه هم یې غزل راوړې هم یې قصیده راوړې د لیونتوب د جنگ په زغره کې مې نغښتی ایمان د لیونتوب د جنگ په زغره کې مې نغښتی ایمان ما د سحر مزد له ځان سره نیزه راوړې د لیونتوب د جنگ په زغره کې مې نغښتی ایمان ما د سحر مزد له ځان سره نیزه راوړې او ته راته ووایې چې څه په کربلا کې شوي ما په ټکر او په بابړه تفسیره راوړې او زما د غرونو د ښایست له غمه هر سوداګر زما د غرونو د ښایست له غمه هر سوداګر د کرش مشین او پولادي سپي ناره راوړې او د انتظار هر یو تودو غرمو وخلی صابر د خپل احساس د ونې سوري له دمه راوړې د مدی الله تراب صاحب نظم بولی ما و یاره نور څومره انتظار د ستا دپاره وکم یاره نور څومره انتظار د ستا دپاره وکم منزله نور څومره مزل پر دغه لاره وکم هغه د راشي د دریاب سر ته ونه رسیدو د سر خوړلي انقلاب سر ته ونه رسیدو قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي دلته چې هر څوک راشي ځان سره ټوپک راوړي قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي دلته چې هر څوک راشي ځان سره ټوپک راوړي د دنیا لوی بشر دوستان وي خو چې دلته راشي خاتم تعین او شیروان وي خو چې دلته راشي ترې چنګیز خان او منګول خان لاکو خان جوړ شي یا رنجټ سینګ یا ګل تیمور یا ګلمیر خان جوړ شي د دنیا لوی بشر دوستان وي خو چې دلته راشي ترې چنګیز خان او منګول خان لاکو خان جوړ شي یا رنجټ سینګ یا ګل تیمور یا ګلمیر خان جوړ شي ته مونږ په خپله سر خوړلي عقل سر ته ناست یو نورو ته سوري جوړوو په خپله نمر ته ناست یو سل سره شته ولې د سړو سرو سر نه لري دا وطن زر لري ملګرو خو زرګر نه لري هغه دی راشي چې په سیمه کې یو بم چاودلې د ډېره درد مې دا زړه لکه غنم چاودلې اول مو وژني په بل بیا مو په خپله راشي د یو حجاج د ظلم خلاص نه وي چې بل راشي خو ربا د دوو بیماریانو یو دریز راکا یا عمر راکا یا عمر عبدالعزیز راکا الهی د خپل قدرتونو او د جمال په خاطر د خپل قدرت د خپل عظمت او د کمال په خاطر زما د ښکلي محمد رسول الله په خاطر د نازولي ابراهیم خلیل الله په خاطر بیبي مریم بیبي عیسی بیبي اسیا بیبي عایشې په خاطر پروردګار د مکې او مدینې په خاطر دین او مذهب پښتو خاوره مې خوندي وساتې د تاریخ پاڼه مې زرینه پیوندي وساتې دین او مذهب پښتو خاوره مې خوندي وساتي د تاریخ پاڼه مې زرینه پیوندي وساتي د خپلو واړو ګناهو درته توبه لګوم د خپلو لست د سرکشۍ درته سجده لګوم دا 40 کاله یې زما کور سیخته ټومبلی ربه د جنګ لوبغاړو زما رور سیخته ټومبلی ربه اوس هم سره زر یمه اوس هم سره زر یمه د تیر په چیر پښتون پاتې یم ربه د هر نعمت او راکړې دې ممنون پاتې یم غنم زیتون زعفران کومبه حلال خواره راکه نه خورم حرام توبه توبه حلال خواره راکه نه خورم حرام توبه توبه حلال خواره راکه